زا امریکا یورپ اقومتہ ده دنیا نور کوتون سره د پاکستان د جنران د یو هم په دې کې پدین شمان لای ڈالر اصلي هر څه ما په وطن کې غچلیږي چې دوی راوړي سر څه ته تحریک غړو بیا په باجوبانه کاوی جو د دہشت گردی هي اس کی پیچه ور دي هي بیا دغه سمانا د د کرنل امام انټرویو کده نوی لې د لیزبېد تر سینټ کماغه خپل منی ټاټر و هي چې پینځن وزير کسانو تم ټوپک چلاول و اصلي ور کړی دي مشرف هغه انټرویو زابدرسټ کما چاغه وای ستاسو ما هېروتي تاسو باندې د انټي پاکستان غدارۍ تورونه لګې ځینی خلک دا هم زیاتوي چې منځور پښتون سي بیا رد فلویان یاره د ملګری هم فکر خلک د بهرنیو قوتونو اجنډي مخ په وړاندې بوزي څه فکر کوي څومره حقیقت لري مونږ دریاسته څوک ورونه کړی دي سره بشمرو بیا څه زمونږ څو ډن کړی دي مونږ دریاسته څوک اسان وژليدي ریاست زمصومره پښتون وژليدي پښتون ای انټی سٹیټ ندی سٹیټ انټی پښتون دی ستا سو دغه تحریک نه راټوکیدل یو بل ګوند وټکې د چاغه د انډین په شکل کې راغی آیا فکر کوي چې ستا مه پېښو چې د جمهوریت مطلب مخې تر راغی پاکستان مختلفو ګوندونو کسان سره ټول شېوی دي هغه هم د ګوندونو څوک دی یو ګوند نه استلی شېوی او څوک د بل ګوند پی ټ ایم کې کمای نه وو پی ټی ایم نن هم خپل موقف ولاړ دی پښتون قوم خپل تحریک باندې نن هر وخت کړی دی لاسه ورسره ودریږي چې دوی د پی ټی ایم سره نوی ولاړ خو چې په پوښی چې د تحریک سره مشکل مخامخ شه ډایرک بیا وځري مبارزه تسلیموي خپل ګڼ غنائي نه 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 کله هم نه یاره چېب خبره کوي پی ټی ایم سره ای ز سامبال ګڼ د کنه سره کسې نشنل شو د پښتون خبره کوي د مقاله ویبا ویبا زه خو نه مخه انکار نه ځنه کړی نه دی ویبا زه خپل شمع کوم اجازه مخبل د مو سین چې کومه ډاله ده یا د افراسیاب خټک صاحب د ور سره د حکومت دی همدا ځان لا بیل دی سلامونه او احترامات خدامونو زوسیام خان واری بیا تاسو په درانه چوپړ کې ځریما د وخت په مردان کې د ډیر محترم منظور پښتن صاحب څوک دی پښتون جوړن غرزن مشر دی د وخت راسه لخمرغه ملګری د خبرونه کې د دوی خبرګون بل تاسو درسو په لوی پښتون کور کابل افغانستان کې سرواندی یا دی حیوانات کې سرواندی سر ډیر مننه کوم چې وخت مراکل تاسو هم او ټول اوورې سلامونه ډیر منو احترام بیا هم <applause> مننه منظور پښتین سه فایل وې دغه ځینو کو چې په لوی پختون کور کابل کې په خو ژبانه یوار بیا د خو په لوړو زده کړو باندې باندې زونه ولګي دغه ترڅنګ ټوله نړۍ ډیر خوشنونه کی دغه قرار کړل سو فکر کوي په دغه غړوانی د خزو تعلیم همدا څه ضروري دی لکه د سړو بلکې د سړو نه هم زیات اړین دی زیات ضروري دی یو ماشه کڅو کنده ته ورځوي یو ماشه کچېره پر شاپ ریک دی ک یو ماشه پدې دنیا کې پدې جدي دنیا کې یو قامت د ټولو دنیا نه یعنی پیل سایت ته او شاته پریک دی نو پاږی کې به تر ټولو اول کار د خزو په تعلیم باندې باندې دی د خزو د تعلیم په حق باندې ک وګوري نسل قالوا ولهم په افغانستان کې د امیر الرحمن الله خان او د غو د مخالفینو په منځ کې کڑکې چروانو خدای هغه مخالفین بیا بیرته ورستو ورستې تاریخ کې د پیرنګیانو ایجنټان ډیوډ جونز دي ثابت شو نن هم دا سیو سیټاپ روان دی په افغانستان کې د خدو تعلیم یو خوکام پر شغور دی دغه ما خبره د خدو تعلیم په جدید دنیا کې بند کول اسان نه دي دغه نه په سوسایټي کې شور جوړیږي کې جنگ جوړیږي نو چې څوک هم د بندیز لګي وي عام معاشه مجبورې وي چې دوی راپورته شي او دوی د دن نه د دا یا نه داسه مزاحمت پیل کی ځکه چې اخر سړی ته دومره تنگه هغه سوچي چې یره دومره مازیته و چې نور دخلکو یره ختم شي کنه نو په داسه انداز باندې حالت د غره روان دی په جدید دنیا کې د خځو تعلیم بند کول جواز په پټه را دنیا کې نه لرل نو ننی څنګه لري د خځو تعلیم سره جواز هم نه لري هغه کڅوک اسلامي خبره کوي نو د دنیا علما او فتوی ورکړلې چې په اسلام کې د خځو د سړو د تعلیم په اکلا چا حاصل دي کې په دې کې څه تفریق نه دی اسلام کې منوربشین سب ګدام راته زیاته کیږي په افغانستان کې په کلونو راهسه جنگ وشو و سه موږ داس یو رو و چې ابا نړی افغانستان پرسمی ډول نه پیژني دا په زورې په ځانګړ ځکه کوي کګولي نه پیژني تا زه خبرونه څه دي اnje با خبره ده جی نړی نه پېژنې خډال راځي نو د سوچ خبره هم داسې وي هم چې افغانستان یا دغه پښتونخوا دا د نړیوالو کوټونو دیو بل ترمنځ د پراکسی جنگونو مرکز ګرځولای شوی ری پدې نوي نړۍ کې لوی قوتونه اټمي طاقتونه د یو بل سره ډایریکټ جنگ نکوي او نوې دنیا د تپریګدي ځکه چې د دې نه ډره غټه تباهي جوړي پدې نوي نړۍ کې لوی قوتونه د یو بل سره جنگ په پردې خاورو او د پردې وجود باندې خپل مفاداتو د پارا کوي چې هغه ته پراکسی جنگ وای دوی ورته کولډ وار هم وای کولډ وار یعنی یخ جنگ دی معنی چې دوی خپله پرو جنگ دی خو دوی خو یخ ته دوی سره نه پنسوږي زمونږ د اخ یو ښځنګ نه دی زمونږ د پاره خو ګرم جنگ دی سرمنه مو پسوځي نو دغه د نړوالو دغه خبره یا دغه مونږ د منل ته ځکه نه یو تیار چې دلته کوم نظام هم نسکورش نسکور شو و دی نو د نړوالو قوم خپل برخه پکې ادا کړی دا نړواله عجبه خبره ده شلکل جنگ کوچ مونږی ختمه وو به اچانک حکومت ورک چې مونږه حکومتونه ورکو وستا موقفsede نړوال وای زدلته خبر کوم چموږ د ترګري خلافيو وارن ټیرر نو شل کال ته د پاکستان نه جرنلانو ته ډالر اصلي ورڅول ورکول چې چا منل کتابونه لیکلې دي انټرویو موجود ده چې دا ځانګړو د جګ کدن وسروال ګروپونو د شتګر ده زصاقم ما جوړ کړی ترننګ ویډیوګز یې موجود دي تاغه پیسې ورکولن ته د جګ څنګه خلافې تر ترګري څنګه خلافې يون یو وار انټر د کوم وارنټر چې کوم خلکو دا جوړ کړی دغه ټخته پراپر کورسی یشه دا چاوکې دې ور کړی دا په دنیا کې د تر هغه خلاف او د جنگونو خلاف ز صرف یو کام منم پختون دا پرختیا خلاف هم دی تاره وته لې هم دی دغهغه هم خپل وسی په کړل زی امریکا یورپ اک متحده دنیا نور کوتون سره د پاکستان د جره نار دا یو هم پدې کې پدې نشه مانلای چې ورور ډالر اصلې هرڅزم په وطن کې غچليږي چې دوی یو راوړي سرسته تاسو ته تحریک غړو به په باجو باندې کاوی د دہشت گردي هي اسکي پیچه ور دي هي دغه معنا ده دغه معنا ده چې دلته حکومت تر هغه کېږي چې دوی پر شاعت دوی دي زکا د کارنل امام انټرویو کده نوي لري د لیزبې درته سېټ کماغه خپل منی ټاټر و هي چې پینځن نوي زره کسانو تم ټوپک چلاول و اصلې ور کړې دي نو وکه دا کار د جرنل مشرفغه انټرویو زوی در سینټ کما چې هغه وایي صدا زم ما هی رودي د جرنل حمید ګل تر مرګ ورزه پر بیانونه زم ما پچیان دي د د جرنل عبد القادر بلوچ هغهغه تر دې हद ته لای دی چې منتظر رات پې شو چې په افغانستان کې مداخله وکوه نو موږ د اغیره پاره د پختونو سیمه سپیشل کبایلی سیمه وزیرستان دا په تور نرسري استعمال کړی د لفظی استعمال دی یو کبي چې موږ استعمال کړی دی پختون هغه خپل معنی چې ما دا کړې دي کتابونه پیل کړې دي انټرویو کړی دي خو چې ما وویل زګوننګار شو ولې بس د پاکا خوله ده دا خلیله کوم زین راوړ جنات نه راوړی چې دوی خبره وکړله نو هغه ټیک تاغه تبڅوک نه وای غنم تبڅوک ګیلانه کوي پاغه باندې تبڅوک غوسه نه کوي پاغه باندې تبڅوک کې فایر نه کوي پاغه تبڅوک بد نه وای زه یو غریب پښتون د دغه خاور اصلي بچای د زرګونو قانونونو دلتزمون وینا د پښتون نسل در نسل آباد ده زه خپل خاور باندې چې هغه اړتیا وایم کې څنګه ګوننګار شم ځوخ ووخ په تاسو باندې د انټي پاکستان د غدارۍ تورونه لګیم 1300 اسما جانګیر کمه پرېس کانفرنس کی خبره وکړه چې خلک دا هم زیاتوي چې منځور پښتین سياب د فلویان یاره د ملګری هم فکر خلک د بهرنیو قوتونو اجنډا مخ په وړاندې بوزي سفه فکر کوي سمره حقیقت لري انټي سٹیټ د ریاست خلاف یو ځل بل لفظ خلاف باندې خبره وکړه خلاف دې توહી چې نه زچا ته نقصان ورسوم هدا زه خلاف شم مونږ دریاسه څوک ورنډن کړی دي سره بشمرو یاسه زمونږ څو ډن کړی دي مونږ دریاسه څوک اسان وژليدي ریاست زم ما څومره پښتون وژليدي مونږ د دې پاکستان څومره خلکو رکړی سمره جرندلانو ملاقات دی دي زمونږی څومره ملاقات کړی دي چې یو ځر داو ګورچ دوی زموږ خلاف دي که مونږ دوی خلاف یو یو سړی دای په ماته شډوت کوي زه چا غوايم چې تشډوت مکا او دای وځو ته مخالفي تا کوم خبره ده دا خو به نه راواده خلاف خدای دی پښتونان انټیټیټ ندی سټیټ انټی پښتون دی هغه وطن ورانوي ته پښتون په سیمه چې نن څومره هم بداله روان دي ایا د غځموور ریاست ته ایا دا بغیر پلن کیږي ډی خان ز اکثر مثال ورکوه ډېر اسماعیل خان یو ښار دی د خیبر پښتونخوا ټچ ور سره بکر یو ښار دی زيله د دچا ته پنجاب په مانسکي سل میټره 풀 دی شل کاله کیږي د سل میټره 풀 دی خو ټارګټ کیډینګ دی ځنګ دی دماکا ده بدامنی ده, ده, ده او بدا فکس شپه د سل میټره 풀 اغه خوا وړ هیڅ نشته ته بغیر پلننګ روان دي ستا سود دغه تحریک <تصف> نه زبوه ما راټوکیدل یو بل ګن وټه کید چې د انډیم په شکل کراغه دا شي بو وایم آ فکر کوم چې تاسو دغه ګوند حقیقي مه پیښو چې د جمهوریت مطلب مخیتر هغه ګوند خلق وو څوک د بل وو لکه تاسو وي وګوري په کې د مختلفو ګوندونو کسان سره ټول شوی دي هغه هم د ګوندونو څوک دی یو ګوند استلی شوی وو څوک د بل ګوند او زنه د پی ټی ایم نه وراله پاغه کې په پی ټی ایم کې کمای نه وو پی ٹی ایم نن هم خپل موقف ولاړ دی چا دا فکر وی چې دغه سره پی ٹی ایم کمزور شي خو به وی خپل بتا پختون کام خپل تحریک باندې نن هر وخت کړی دی دا سره ورسره ودریږي چې دوی د پی ٹی ایم سره نوی ولاړ خو چې پوه شي چې د تحریک سره مشکل مخامخ شه دایرک بیا ودریږي مبارزه تسلیم وي خپل ګڼ ګڼي څوک د انډیم خپل ګول نه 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 كلا هم نه یاره جب خبره کوي پی ټی ایم سره زه سامبال ګوندې کنه سره د سنچیشنل شو د ام د پښتنو خبره کوي د مقاله ویبا ویبا زه مخه انکار نه ځنه کړی نه دی ویبا زه چې خپل شمال کوم اجازه مخپل دی ورغه غره دوی خپل دی ته پیسې لپه دوی کوي انډیم یا د مو سینچر کوماندالا دا یا د افراسیاب خطر کسب د ور سره د حکومت دی همدا ځان لا بیل دی او د دغه ځان لا بیل وجود دی دوی نمایندګي هم د غب بیل وجود کوي نو غبه خپل ګرځي ها د دوی یعنی په پی ٹی ایم کنا څه کمای نه بلکې دوی پارلماني سیاست د پارلماني غوندونو سره د پارلماني کیسه د پارا اتحادونه نه اتحادونه په دې کې دنه دوی امکان لري چې دوی د هغه ازادتي د لپاره دوی کړی ځکه منډر پښیني سبګه ډېره ګډه من کوم چې مخورابه ډېره مننه